السلام علیکم، وخت مو په خیر. له شمشاد تلویزیون څخه د دې اونۍ بازار خپرونې ته ښه راغلاست. د افغانستان او ایران جمهور رئیسانو د تېرې اونۍ په پای کې د خواف هرات د اوسپنې پټلۍ پرانسته وکړه. د خواف هرات د اوسپنې پټلۍ د سیمه ییز اتصال، اقتصادي هوساینې او د دواړو هیوادونو د اقتصادي ودې لپاره یو اغیزمن ګام بلل کیږي. که څه هم ریل پټلۍ آسیا کې د لیږد رالیږد او ترانسپورت تر ټولو اغیزمنه، ګټوره او ارزانه لار بلل کیږي، خو نیوکې دا دی چې افغانستان کې په تېرو 20 کلونو کې دغه برخې ته ډېره کمه توجه شوې. په همدې تړاو په پیل کې ورځو یو لنډ راپور ګورو، بیا هم په ادامه کې موږ سره پاتې شئ. پروژه خط آهن خاف هرات را رسما آغاز نمایم. فرمان حرکت قطار را صادر می کنم علی برکت الله. د خواف او هرات ریل پټلۍ پرانیستي افغانستان او ایران د اورګاډي له لارې سره ونښلول او د دواړو هیوادونو سوداګریزه راکړه ورکړه به هم د اورګاډي له لارې چې سوداګرو ته اقتصادي تمامیږي ترسره شي. ولسمشر محمد اشرف غني دغه ریل پټلۍ د افغانستان او ایران د اقتصادي ودې لپاره ګټوره یاده کړه. افتتاح این پروژه تاریخی را به مثابه گام مهم در جهت احیا، توسعه و جهش اقتصادی در هر دو کشور به فال نیک گرفته از آن استقبال می نمایم. د دغه ریل پټلۍ له لارې به افغانستان له ایران، منځنۍ اسیا، ترکیه او اروپا سره ونښلول شي چې د کال د 6 میلیونه ټنو سوداګریزو توکو د لیږد ترڅنګ 1 میلیون مسافر به هم ولیږدوي. این راهن مسیر ترانزیت رو برای مردم دا ریل افغانستان پټلۍ د افغانانو لپاره د ترانسپورت مسیر برابروي او د سوداګریزو توکو د لیږد رالیږد قیمتونه به هم ورسره کم شي. په بندرونو کې به ترافیکي ګڼه ګوڼه هم راکمه کړي او په اسانۍ سره به افغانستان خپل سوداګریز توکي اروپا، ایران او نورو هیوادونو ته انتقال کړي. صادر میشه و به ایران صادر میشه و به سایر کشورها. در حدود 6 میلیون تن بار در مسیر خاف هرات از این شبکه انتقال خواهد. د ایران ولسمشر هیله وښوده چې افغانستان به د خواف هرات ریل پټلۍ له بلخ سره وصل کړي. افغان سیالي بیا ډاډ ورکړ چې دننه په افغانستان کې د زرګونه کیلومتر ریل پټلۍ د جوړولو پلان لري چې د ځینو هغو سروې هم ترسره شوې ده. و ما امیدواریم هرات به مزار شریف متصل بشه. مونږ هیله لرو چې د ریل پټلۍ له لارې هرات له مزار شریف سره ونښلول شي او دغه ریل پټلۍ وشي کولی چې د ټولې سیمې له اقتصاد سره مرسته وکړي. کل منطقه کمک کنه. خط آهن ترغندی هرات به زودی مطالعاتش تکمیل و احداث آن شروع خواهد شد. طویل ترین خط آهنی که زیر پیشنهاد است به طول 1000 کیلومتر شیرخان بندر، قندوز، مزار شریف و هرات را با هم وصل کړ. د خواف هرات ریل پټلۍ چې 130 کیلومتره یې د افغانستان په خاوره کې غځېدلې، 65 کیلومتره یې د 2 میلیونو ډالرو په لګښت د ایران هیواد له لوري جوړه شوې. افغان چارواکي هڅه کوي چې افغانستان د سوداګریزو راکړو ورکړو پر څلور لارې بدل کړي. ډېر ښه راغلاست. په خپرونه کې را سره محمد فرهنګ د اوسپنې پټلۍ خپلواکې ادارې د نشراتو آمر را سره برخه لري. ډېر ښه راغلاست فرهنګ صاحب، خپرونې ته ستړي مه شئ. په پیل کې د خواف هرات د اوسپنې پټلۍ پروژې په تړاو کې لیدونکو ته لږ څه ډېر معلومات ورکړئ. دغه لیکه څومره اوږدوالی لري، څومره لګښت پرې شوی او د دغې پروژې مالی لګښت له کومو سرچینو تامینیږي؟ سلام تقدیم میکنم خدمت شما و خدمت بینندگان خوب شما. و علیکم السلام. در ارتباط با پروژه خط آهن خواف هرات خدمت شما عرض کنیم که این پروژه شامل 4 بخش میشه که در مجموع 225 کیلومتر بیشتر از اون طول داره. 2 بخش از این در خاک ایران است که حدود 76 کیلومتر میشه و تکمیل شده و به بهره برداری سپرده شده. 2 قسمت دیگه زی در خاک افغانستان است که یکی پروژه
قطعه سوم خط آهن خواف هرات که 62 کیلومتر طول داره و این چند وقت پیش توسط رؤسای جمهوری دو کشور افتتاح شد و عملا به بهره برداری سپرده شد. آخرین بخشی از این که از منطقه روزنک شروع میشه تا میدان هوایی هرات امتداد پیدا میکنه. 87 کیلومتر طول داره که ساخت از این به عهده دولت افغانستان است. خوشبختانه تامین ارتباط ریلی از طریق خط آهن خواف هرات عملا محقق شد و افغانستان یک محموله صادراتی را هم چند روز پیش در روز افتتاح به ایران از او طریق به ترکیه فرستاد. دغه پروژې باندې څومره لګښت راځي؟ افغان حکومت دغه له کومو سرچینو تامینوي؟ بله. قطعه سوم خط آهن خواف هرات بر اساس برآورد اولیه حدود 75 میلیون دلار هزینه برداشته که ای از کمک کشور ایران ساخته شده و بخش چهارم از این که از شامل دو قطعه 87 کیلومتر میشه و عرض کردم که مربوط دولت افغانستان است. خوشبختانه این در دو فاز ساخته میشه که فاز اول از این 43 کیلومتر میشه، حدود 58.5 میلیون دلار هزینه برمیداره. از بودجه دولت افغانستان برای از این پروژه این پول اختصاص داده شده، یعنی شامل بودجه است و عملا کار ساختمانی از این جریان داره. بخش آخرین بخش از این که اما 44 کیلومتر است که تا میدان هوایی امتداد پیدا میکنه، میدان هوایی هرات. این هم هزینه از این 65 میلیون یورو میشه که این از کمک دراز مدت کشور ایتالیا برای دولت افغانستان پرداخت میشه. خوشبختانه سال گذشته این قرضه طویل مدت ایتالیا برای ساخت از این پروژه هم در شورای ملی تایید شد و در روز افتتاح شما هم شاهد بودین که این قسمت هم پروژه آخرین بخشش هم توسط رهبری اداره خط آهن افغانستان افتتاح شد و کار ساختمانیش بود. د دغه پروژې د څلورمې برخې د پیلېدو سره سیمه کې څومره اقتصادي تحرک رامنځته شوی؟ څومره کسانو ته د کار زمینه برابره شوې؟ ما میتونیم گفت که به صورت مستقیم و به صورت غیر مستقیم برای هزاران تا از جوانای سرزمین زمینی کار مساعد میشه و خط آهن ای که چی تعداد افراد در او مشغول کار میشه یک بخش صحبت است، این یک قضیه هست. سودی که برای تجارت افغانستان داره، برای توسعه افغانستان داره، برای اتصال منطقه‌ای برای افغانستان داره، این بسیار حائز اهمیت است. دقیقاً که ما گفتم میتونیم که برای هزاران نفر به صورت مستقیم و غیر مستقیم زمینه کار ایجاد میشه و این یک دستاورد بسیار مهم برای تاجران افغانستان، برای سکتور خصوصی افغانستان است که افغانستان یعنی واقعا برای نخستین بار از طریق خط ریل به بندرهای آبی و شبکه خط آهن اروپا دست پیدا میکنه. مهم بحث هی است که افغانستان یعنی میتونه به بازارهای اروپا از این طریق د دغه پروژې څلورمه برخه به څومره وخت ونیسي؟ په څومره موده کې به بشپړه شي او عملا د دغه لار نه به افغانستان کوم هیوادونو سره وصل شي؟ خب بر اساس صحبت هایی که رهبری اداره خط آهن افغانستان در روز افتتاح آخرین بخش از پروژه داشتن، قرار است که این ظرف 8 ماه آینده به تکمیل شود. یعنی ما گفتم میتونیم که تا یک سال دیگه ما شاهدی از این خواهیم بود که از شهرک صنعتی هرات یا میدان هوایی هرات ما بتونیم یک محموله را بار بکنیم و از این طریق به شبکه خط آهن ایران، بعد به بندرهای آبی جنوبی ایران و سپس به بنادر آبی ترکیه، شبکه خط آهن ترکیه و به اروپا ما بتونیم محموله های خود صادر بکنیم. راتلونکي لپاره د خواف هرات د اوسپنې پټلۍ لپاره د حکومت اساسي پلان څه ده؟ دغه پټلۍ سره به د افغانستان کې دننه کومې سیمې سره وصل شي؟ یک نکته را که عرض کنم در اینجا من خدمت شما که اداره خط آهن افغانستان تانسته که در این سالهای گذشته عضویت 4 سازمان بین المللی و
بین الدولتی خطوط آهن کسب بکنه که این از لحاظ حقوقی و از لحاظ تکنیکی برای افغانستان امکان میده که به بیش از 50 کشور منطقه و فرامنطقه اموال تجارتی خود از طریق خط آهن انتقال بده. و در قسمت از این که چی برنامه هایی داره دولت افغانستان، دولت افغانستان یک توجه ویژه روی احداث شبکه خط آهن داره که در قدم نخست بتونه شبکه داخلی خط آهن با هم متصل بکنه و خوشبختانه ما از متصل بکنه. خوشبختانه است با چندین کشور ما فعلا ارتباط ریلی داریم. اما کوم هیوادونو سره کوم مشخص افغانستان از طریق خط آهن حیرتان مزار شریف به کشور ترکمنستان متصل است که از این طریق خط آهن افغانستان به کشورهای چین، قرقیزستان، ترکمنستان، ازبکستان متصل است. همین قسم افغانستان از طریق خط آهن آقینه به کشور ازبکستان متصل است. از ترغندی همین قسم با کشور ازبکستان متصل است و از طریق خط آهن خوف هرات هم افغانستان با ایران و ترکیه و اروپا متصل است فعلا. تاسو خپل خبرته یک چیز نکته را می‌خواستیم عرض کنیم که از طریق خط آهن ترغندی و آقینه افغانستان به ترکمنستان و از طریق خط آهن حیرتان مزار شریف به ازبکستان وصل است که با اتصال به این کشورهای منطقه‌ای افغانستان به شبکه خط آهن اوکراین، روسیه، چین اینا هم میتونه که اموال خود صادر کنه و شما شاهد هستین که سال گذشته یک محموله تجارتی افغانستان به کشور چین هم صادر شد و حالا هم افغانستان یعنی از این طریق با این کشورها داد و ستد و حمل و نقل عملا چین تل افغانستان تو کې بلیکدول کیږي د ریل پټلۍ. بله دقیقاً فعلا افغانستان از طریق خط آهن با کشور چین صادرات و واردات داره. صادرات و کلنۍ حجم له دغه لارې نه چین ته څومره د افغانستان لري؟ متاسفانه یک مقدار حجم صادرات ما کمتر است. یعنی انتقالات از طریق خط آهن صادرات ما نسبت به واردات کمتر است، اما واردات زیاد صورت میگیره. ما محموله های شما شاهد هستین که در اگر ما به عنوان نمونه خدمت شما عرض کنم که 6 ماه اول سال جاری که مسئله ویروس کرونا مطرح شد به میان آمد و بسیاری از مسیرهای ترانسپورت هوایی و ترانسپورت زمینی قطع شد، یعنی در واقع تعطیل شد. اما اینمی خط آهن بود در واقع که ما شاهد افزایش چشمگیر قیمت مواد خوراکی، همه قسم البسه، مواد ساختمانی اینا نبودیم و در این 6 ماه از طریق خط آهن 30% حمل و نقل افزایش پیدا کرد به صورت شبانه روزی. یعنی فعال بود خط آهن افغانستان، اموال مواد خوراکه وارد می شد، هزاران تن در روز وارد می شد و همه قسم مواد ساختمانی وارد می شد. بیرته راگرځو موږ سره پاتې شئ. خو لا هم له دغه لارې نه د صادراتو کچه کمه ده. هغه اساسي لاملونه څه دي؟ تخنیکي ستونزې دي که نور مسایل دي؟ نه خیر، مشکل تکنیکی خاصی وجود نداره. ما پیشتر عرض کردیم که اداره خط آهن افغانستان عضویت 4 سازمان مهم خطوط آهن بین المللی و بین الدولتی را کسب کرده که در قسمت انتقالات از طریق خط آهن افغانستان هیچ مشکل نداره. ولی شما میفهمین که افغانستان هنوزم یک کشور بیشتر وارداتی هست. ما در همه ابعاد اگر مسئله را تحلیل و بررسی بکنیم، افغانستان وارداتش نسبت به صادراتش بیشتر است و می نسبت هم از طریق خط آهن هم واردات بیشتر است و صادرات کمتر است. اما صادرات صورت میگیره. ما در واقع شاهد ازی هستیم که محموله های سنگ تالک یا سنگ های قیمتی افغانستان صادر شده، محصولات زراعتی افغانستان از طریق خط آهن صادر شده. چین دیگه کشورها، ترکمنستان، قزاقستان، ازبکستان،
اوکراین و بسیاری از کشورهایی که ما ارتباط داریم محموله های ما صادر میشه. که د خواف هرات اوسپنې پټلۍ باندې لږ خبرې وکړو. سیمې افغانستان کې دننه د دغې پټلۍ اقتصادي اغیزې به څومره وي؟ د دغه پټلۍ په مسیر کې د پرتو خلکو په ژوند کې څه بدلون راوستلی شي؟ خب خط آهن خوف هرات یکی از خطوط آهن پنجانبه است. این در واقع از چین، قرقیزستان، تاجیکستان، افغانستان و ایران تا به اروپا یک خط اتصال منطقوی بسیار مهم است که نه تنها با تکمیل از این پروژه تنها مردمایی که در اون مسیر قرار داره مستفید میشه، که یک تحول بسیار مهم اقتصادی را برای افغانستان به وجود میاره و این یک گام بسیار اساسی بود در راستای تطبیق دیدگاه بلند مدت افغانستان که افغانستان به عنوان کشور نقطه همکاری های منطقوی و اتصال منطقوی باشه. این یک گام مهم در این راستا بود که افغانستان با احداث از این شبکه خط آهن و بهره برداری که سپرده شد در این راستا هم یک گام به جلو گذاشت و قرار است که از هرات تا مزار شریف هم خط آهن امتداد پیدا بکنه. یعنی پروژهش تحت کار است و شما میفهمین که در شهر مزار شریف هم خط آهن عملا اونجا فعال است. یعنی از حیرتان تا مزار شریف 75 کیلومتر خط آهن کشیده شده، عملا فعالیت داره. یعنی در واقع بعد این یک گام دیگه هست در راستای از اینکه شبکه داخلی خط آهن افغانستان هم تکمیل تر شود و این میتونه که برای افغانستان بسیار مفید باشه. در رابطه با مفیدیت خط آهن در مجموع در افغانستان یک نکته قابل توجه است که افغانستان یک کشور محاط و خشک است و یک موقعیت بسیار مهم استراتژیک داره که و از طرف دیگه منابع سرشار طبیعی داره. استفاده از منابع سرشار طبیعی افغانستان و رساندن آنها به بازارهای جهان بدون شبکه خط آهن ممکن نیست. به همین جهت است که دولت افغانستان هم یک توجه بسیار ویژه‌ای و خاصی داره روی از که باید شبکه خط آهن افغانستان سال به سال همدې شبکې نشتون د عمله ښایي له طبیعي زیرمونو کم استفاده شوی، همدا به لامل یکی از علتاش دقیقاً همین میتونه بوده باشه. چون وقتی بحث توسعه در کشور مطرح میشه متاسفانه خط آهن از اساسات توسعه است. این الفبای توسعه بعضی ها یاد میکنند که خط آهن است. یک کشور اگر میخواد به توسعه برسه، خصوصا کشور مثل افغانستان که با این همه موقعیت مهم استراتژیکی که داره و منابع سرشار طبیعی که داره، مهم است که باید خط آهنش روش کار صورت بگیره تا اینکه استفاده درست از منابع طبیعیش هم صورت بگیره. د خواف هرات د اوسپنې پټلۍ احداث سره به د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ کچه باندې څومره تاثیرات ولري؟ شما شاهد هستین که افغانستان با ایران یک داد و ستد تجارتی بسیار بزرگ داره. یعنی در بین کشورهای همسایه یکی از کشورهایی که افغانستان با او روابط تجارتی گسترده داره ایران است. بدون شک که خط آهن خوف هرات در این قسمت کمک میکنه، از این جهت کمک میکنه که اموال تجارتی در یک زمان بسیار کم از مبدا به مقصد میرسه، با قیمت ارزان از مبدا به مقصد میرسه و به صورت مسئول. چون وقتی ما شما یک محموله تجارتی را توسط موتر یا ترانسپورت زمینی انتقال میدیم، با گمرک های در گمرک های مختلف اونا بارگیری میشن و مجوز کار دارن، ولی اینمی مسائل بسیار زیاد نیاز داره. ولی در چی مثلا در قسمت خط آهن مشکلات کمتر است، بسیار کم است. یک قطار میتونه صدها واگون مثلا حمل بکنه در یک زمان بسیار کم و با قیمت سوختی ازی هم سوخت یا تیلی که در ترانسپورت
موتر استفاده میشه به مراتب در خط آهن کمتر است. از جوانب مختلف اگر ما بررسی کنیم در واقع سودمندی خط آهن برای افغانستان زیاد است. افغانستان د مهال د اوسپنې پټلۍ کومو سازمانونو کې غړیتوب لري، د کومو نړیوالو او سیمه ییزو سازمانونو له تخنیکي او حقوقي اسانتیاو څخه ګټه پورته کوي؟ اداره خط آهن افغانستان با سازمان بین المللی خط آهن UIC عضو است که و همچنان با سازمان همکاری های بین المللی خط آهن که OSGD میگه به انگلیسی با او عضو است. سازمان بین الدولتی خطوط آهن اوتیف افغانستان عضو است. همچنان یک کنوانسیون است به نام کوتیف افغانستان عضو است که این سازمان های خط آهن در واقع بیشتر از 50 عضو داره. همین فعلا خطوط آهن کشوری که عضویت از این سازمان ها را کسب میکنه میتونه که اموال خود به کشورهای عضوی از اینا که شامل کشورهای آسیایی، آفریقایی و اروپایی است انتقال بده و از مزایای حقوقی و تکنیکی از اینا مستفید شوه و اینا جلساتی دارن سالانه برگزار میکنه و از نشریه های علمی و یا مطالعات علمی که در قسمت خط آهن صورت میگیره از اونا اداره خط آهن افغانستان مستفید میشه و اداره خط آهن افغانستان عضویت داره، نمایندگی داره در اونجا. د افغانستان او سیمې اقتصادي پیاوړتیا او د هیوادونو راتلونکي لپاره ریل پټلۍ اهمیت ته په کتو افغانستان کومره توجه ورته نه ده شوې. د حکومت هلې ځلې په دغه برخه کې ناکافي بلل کیږي. ولې دغه برخه کې په تیرو 20 کلونو کې د پام وړ پرمختګ نه لیدل کیږي؟ با حرف شما موافق هستم که افغانستان از لحاظ داشتن شبکه خط آهن هنوز به جایی که باید میرسید نرسیده، اما در قسمتی از این که در ظرف خصوصا 10 سال اخیر که اداره خط آهن ایجاد شده خوشبختانه کارهای بسیار خوبی صورت گرفته. ما وقتی که اداره خط آهن فعال شد در واقع هیچ چیزی در قسمت خط آهن نداشتیم. اداره ایجاد شد، فعلا اداره هست، 4 واحد اداری از فعال است در ولایات افغانستان، صدها کارمند داره و خوشبختانه در همین سالها صدها کارمند اداره خط آهن افغانستان و محصلین افغانستان به خاطر کسب آموزش و تجربه به کشورهای منطقه برای آموزش فرستاده شده. تعدادی زیاد از اونا برگشته عملا در اداره خط آهن افغانستان مشغول کار است. یعنی ما در واقع اداره خط آهن افغانستان اساسات اداره، اساسات تکنیک خط آهن در افغانستان گذاشته و همین رقم عضویت چندین سازمان کسب کرده. اداره خط آهن افغانستان در حال حاضر بیشتر از 200 کیلومتر خط آهن عملا تکمیل کرده و به بهره برداری سپرده شده. اینو و ما خدمت شما عرض کنم که در مجموع در تمام کشورها و به ویژه افغانستان که یک وضعیت خاص داره، احداث خط آهن کار ساده ای نیست. یک کیلومتر خط آهن بین 1.5 تا 2 میلیون دلار هزینه برمی‌داره. د امنیتی مسائل و لرخه که جغرافیایی خب مسئله امنیتی بدون شک همیشه یک مشکل در تمام عرصه‌های توسعه و پیشرفت افغانستان. مسئله امنیت یک مسئله بسیار جدی بوده و در خط آهن هم نمیتونه بدون تاثیر باشه. بدون شک یکی از عواملی که شاید اداره خط آهن افغانستان با اهدافی که تعیین کرده بود، دولت افغانستان با اهدافی تعیین کرده بود، مسئله امنیت باشه. د خبرونې وروستۍ شیبې دي، د وروستۍ پوښتنې په توګه غواړم په لنډو کې راته ځواب کړئ. د ریل پټلیو د احداث برخه کې د حکومت لرلید څه دی؟ افغانستان دغه برخه کې څومره ظرفیت لري او راتلونکي کې ټاکل شوی په دغه برخه کې څومره پانګونه وشي؟ دولت افغانستان و اداره خط آهن افغانستان پلان ملی شبکه خط آهن افغانستان ترتیب داده که شامل 5500 کیلومتر خط آهن میشه. خوشبختانه تقریبا نزدیک به 5000 کیلومتر خط آهن مطالعات
تکنیکی، امکان سنجی، مطالعات اقتصادی از اینا صورت گرفته و عملا 200 کیلومتر خط آهن تکمیل شده و به بهره برداری سپرده شده و انتظار میره که تا 1 سال دیگه 100 کیلومتر خط آهن دیگه هم که یکی خط آهن آقین انخوی است که 30 کیلومتر طول داره و عملا تقریبا بگیم که بیشتر کارهای از این تکمیل شده. ظرف ماه‌های آینده ای هم به بهره برداری روی خود سپرده شد و همی آخرین بخش از پروژه خط آهن خاف هرات که 87 کیلومتر میشه، این هم به شدت کارش جریان داره، یعنی کار ساختمانیش آغاز شده، این هم تکمیل میشه. خب ما وقتی که این مسائل در نظر میگیریم و امیر هم رهبری اداره خط آهن افغانستان گفتگوهای بسیار منظم و سازنده با کشورهای منطقه، با بانک توسعه آسیایی، بانک اسلامی اینا انجام داده. خوشبختانه یک تعداد زیاد از کشورهای همسایه ما ابراز علاقمندی کرده که در پروژه های خط آهن افغانستان سهم بگیره، سرمایه گذاری بکنه. جلب همکاری کشورهای منطقه بسیار مهم است که ما بتونیم در واقع پروژه هایی که میلیون ها دلار حتی میلیارد دلار اینا هزینه لازم داره اینا را احداث بکنه. ډیر زیاته مننه محمد فرنګ صاحب، خبرونه کې لګډونه مو ډیر زیاته مننه. قدرمن لیدونکو د دیونی بازار خبرونه هم پر همدې ځای پای ته رسیږي. له پاملرنې مو ډیر زیاته مننه. تر بیا ښه وخت. لوی علامه د خدای پامان. له لیدلو مو مننه.